افغانستان کې د امریکا پاتې وسلې دی وسلو څومره ارزښت لود او د امریکا دولتي راپور کې تازه په دې حق لڅ ویل شوی ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د متحده ایالاتونو کانګرس ته یوې دولتي ادارې په یو راپور کې ویلي چې امریکا په 2021 کې د ځواکونو له ایستلو وروسته په افغانستان کې د 2 میلیارد او 200 میلیون ډالرو په ارزښت وسلې پرې ایښې دي. له هغه راپور سره سم چې په فبروري کې د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا د ځانګړي سرمفتش دفتر خپور کړ، د امریکا دفاع وزارت د تیر کال په مارچ کې کانګرس ته ویلي وو چې متحدو ایالتونو په افغانستان کې د 2 میلیارد او 200 میلیون ډالرو الوتکې، ماشینګڼې، پوځي ګاډي، مهمات، د شپې د عینکو په شان وسایل او د بایومیټریک آلې پرې ایښې دي. په دې راپور کې چې سرلیک یې دی ولې د افغانستان امنیتي ځواکونه وپرځېدل، راغلي چې په افغانستان کې د 8 پاتې شویو الوتکو ارزښت 923 میلیونه او 300 زره ډالره دی. په دې راپور کې ویل شوي چې امریکا تر 40 زره ډیر نقلیه وسایط او تر 3 لکه ډیرې وسلې پرې ایښې دي. طالبانو تر اوسه په افغانستان کې د پاتې وسلو او تجهیزاتو د ارزښت په اړه څه نه دي ویلي. مخکې په ځینو امریکایي راپورونو کې ویل شوي وو چې په افغانستان کې د دغه هیواد د شاوخوا 80 میلیارد ډالر وسلې او تجهیزات پاتې دي.